زه د امیر المؤمنین پر وړاندې یم. مهرباني وکړئ. تاسې کومې وینا ته ستاسې د تره زوی صلی الله علیه وسلم رابللی یاست؟ دې لپاره چې شاهدي ورکړو چې الله یو د یو بل هیڅ رښتونه لایق د عبادت نشته او محمد صلی الله علیه وسلم د الله رسول دی. زه هم دغه شاهدي ادا کوم چې نشته څوک موصوف په صفاتو د الوهیت سره مګر یو ذات د الله تعالی دی، او بله دا چې محمد صلی الله علیه وسلم د هغه استازی دی. ای امیر المؤمنینه، ستا نیکه ابن عباس رضی الله عنه فرمایلی دی کله چې وفد ابن القیس نبی علیه السلام خواته مدینې ته تشریف راوړ، نو پر الله تعالی د ایمان راوړلو امر یې ورته وکړ. ورته یې وفرمایل تاسو ته معلومه ده چې پر الله تعالی ایمان راوړلو حقیقت څه دی؟ هغوی وویل الله او د هغه رسول پر دې زموږ څخه ښه پوهیږي. ورته یې وفرمایل د دې خبرې شاهدي ادا کول چې نشته څوک موصوف په صفاتو د الوهیت سره مګر یو ذات د الله تعالی دی، او بله دا چې محمد صلی الله علیه وسلم د هغه استازی دی. دارنګه د لمونځ او زکات نظام قایمول، ورسره د رمضان د میاشتې روژې نیول، او تاسې به د خپل مال 5مه برخه بیت المال ته سپارئ. ای امیر المؤمنین، زه د دې ټولو خبرو اقرار کوم، نو زه بیا ولې دلته بندي ولاړ یم؟ دا ستاسو په وړاندې دی، وغږیږئ ورسره. ای ابن حنبله، د قرآن په باره کې څه وایي؟ د الله تعالی کلام دی. ای ابن حنبله، تاسو د ابن ابي زهاد خواته ولې نه ګورئ؟ که چیرې امیر المؤمنین راته اجازه راکوي، که چیرې ما دی له اهل علمو څخه ګڼلو، نو ما به ورته کتلی وای او ورسره به مې مناظره کړې وای. خو دا زموږ لپاره یو عالم دی، بحث ورسره وکړه. څرنګه چې امیر المؤمنین غواړي. ای ابن ابي ذحاد، تاسې د الله تعالی د علم په اړه څه وایئ؟ آیا دا مخلوق دی او که غیر مخلوق؟ قرآن کریم د الله تعالی د علم څخه دی، نو کله چې د الله تعالی علم مخلوق نه دی، نو بیا قرآن کریم هم مخلوق نه دی. که چیرته د الله تعالی علم مخلوق شي، نو له داسې وینا کولو ځینې له الله تعالی څخه بخښنه غواړم. آیا ته دا قصد لرې چې الله تعالی په ازل کې له علم څخه جلا و، بیا یې علم پیدا کړ او د علم څخه برخمن شو؟ زه ګمان نه کوم چې یو مومن مسلمان هم چیرته داسې پریوتې خبره کولی شي کومه چې د الله تعالی له جلال سره مناسبه نه ده. زه چې الله تعالی پیژنم نو احد او صمد یې بولم، نه مشابهات لري او نه کوم برابر یا سیال. الله تعالی بس هماغه شان دی څرنګه چې الله تعالی د خپل ځان بیان کړی دی. ای احمده، قرآن شی دی او که غیر شی دی؟ هو، شی دی. آیا الله تعالی نه دی ویلي چې الله تعالی د هر شیز پیدا کوونکی دی؟ نو قرآن هم یو شی دی، نو دا د الله تعالی د خلقت تر لاندې نه راځي؟ الله تعالی د هغه په اړه فرمایلی دی کوم چې عادیان نیست و نابود کړي وو. تدمر کل شیء بامر ربها. نو آیا دغه باد ځمکه او اسمان په بشپړه توګه هلاک کړل، یا هم په هغه اندازه یې هلاک کړل کوم چې د الله تعالی اراده کړې وه؟ په دې دواړو آیاتونو کې استغراق صرف یوازې هم دومره دی کوم چې د الله تعالی اراده ده. ستاسو څه رایه ده؟ د یو کس په وړاندې ټول غلي پاتې شوي، تاسو اوس ده ته ځواب نشئ ورکولی؟
ای امیره دا بیلاری دی او بیلاری کوونکی دی او بدعتي دی. دا خبرې چې تاسو کوئ دا ماته هیڅ ارزښت نه لري. په دلیل یې غلی کړئ. یو دلیل هم پاتې نه شو. ټول یې درته ځواب کړل. ابن حنبل د الله تعالی د دې فرمان په اړه څه وایي؟ ما یأتیهم من ذکر من ربهم محدث. نو څه وایي؟ نوی شی به څنګه شي که دا مخلوق نشي؟ فلانکیه خطا شوې. دا وینا د الله تعالی چې ما یأتیهم من ذکر من ربهم محدث الا استمعوه وهم یلعبون. دا د هغه علم په اړه دی کوم چې الله تعالی د مؤمنانو په زړونو کې پیدا کوي، کوم چې هغوی لا تر اوسه اورېدلی نه دی او د دې په اړه لا کوم کتاب ورته راغلی نه دی او څوک استازی هم ورته راغلی نه دی. ته د الله تعالی دا وینا اورېدلې نه ده؟ وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ. نو د قرآن علم موږ ته د راتګ پر اعتبار سره نوی دی او زموږ د رب لخوا محدث نه دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حدیث په اړه څه وایي؟ ما خلق الله الجنة ولا نار ولا سماء ولا أرض اعظم من آیة الکرسی. نو خبر راکړه دلته هم خطا شتون لري؟ اوله خبره ده چې دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم له ویناو څخه هیڅ کله نه ده، بلکې دا د عبدالله ابن مسعود رضی الله عنه له ویناو څخه ده. دویمه خبره، آیت کریمه په ښه شان دقت سره ولوله. د خالق لفظ د جنت، دوزخ او اسمان لپاره کارول شوی دی او د قرآن لپاره نه دی کارول شوی. آیا همداسې نه ده؟ ای امیر المؤمنین، دا بیلاری بدعتي او ضال مضل ده. ای امیر المؤمنین، ماته د الله تعالی له کتاب او د رسول الله صلی الله علیه وسلم له ویناو څخه څه راکړئ چې بیا زه هم قرآن ته مخلوق وایم. د ټولو شیانو حقیقت پر رسیدلو کې موږ صرف یوازې قرآن او سنت باندې تکیه نشو کولی، بلکې موږ د عقل تلې ته هم اړتیا لرو. عجیبه خبره کوي. اسلام بې له قرآن او سنت نشي قایم کېدلی. زموږ د عقیدې او دین مدرک یوازې قرآن او سنت دی. اوس څه شي ته منتظر یاست؟ خبرې ورسره وکئ، بحث ورسره وکړئ.